كان نتما ارام دروان جي سلوك ۾ ٿي گلي ۾ ڏچر ڪم نه ٿيو باهه ٻيٽا شريا گڙي گيا جين جي جي بيوا يا يا اور بلال مسجد تگي جي جي شي شلواري ريسٽورنٽ چون تقريبا چير خراب هو وي وا تقریبا 14-15 کسان دي سامان ترې د واغف په سین ویسي پروانه کې خو د انسان قیمت چې دا غړي زیات دی نو دا ویډیو دومره شیر کوي مهرباني وکړي دا ویډیو شیر کوي چې حکومت ته ورشي چې هغه په دې باندې الیکشن والي او راشي د دې کسانو غم وکړي سیمه تاسو ښکاري ډېر زیات تیز دی دیس ته چې دی د اوبو زره لو هېڅ سخت قسمه دغه نه سین زیات شوی دی د هغې چې دی اوبه دي خو راغلله دا ملګري چې دا دوه خو دلته تاسو ښکار چې دا دلته په سو شو دي دین چې نور ښکته تاسو ته زه وښیم دغه کشتۍ ورسره ده کشتۍ تم دغه د اوبو لګیا دي په کوشش کې دي دلته ورسره نور کسان هم دا لګیا دي په کوشش کې دي خو افسوس مقام دی ډېر زیات و ا ملګری درا ته وې د سین جات شو د حکومت د اوسه بورا نه غسه به ولغړي سره حکومت په تا ما منې چل گئی حکومت تاسو ته کار دا انسان چې دی انسان قیمت چې دی دا څوک پر کول نه شي دا غو وجود حکومت خپل حکومت سره کار دا حکومت ته چې څنګه پجیب کنه دی لری دی راو شي ان شاء الله راو شي دا خبره مکو وي دا په کار چې د اوسه بور حکومت راغله وې تاسو یې مدد کړلې دا خپل مدد نه له حق دی بونه وې ما سره مدد مهرباني وکړئ ملګرو دا ویډیو چې دا شیر کوي چې د دې ملګرو څوکم اشنین یا دغې نو چې حکومت راشي د دوی سره لاس یې خلاص ورديږي افسوس په کار دی په دې مقام باندې چې د پیټۍ کس راځي او هغه چې حکومت به راشي پهکې خیر او بری واچوي هر طرف ته چې دی نقصان دی دا خټم در راغورځېدو خطره ده دا کسان تاسو ښکاري مینهوالو چې په سر شو دي ډېر زیات مهرباني وکړئ دا ویډیو چې دا شیر کوي دا ویډیو ډېر زیات شیر کوي دا ویډیو شیر کوي دلته دا خټم دغه تقریبا چې لږ راغورځېدو یاره ده هر طرف ته یاره ده مهرباني وکړئ دا ویډیو شیر کوي ملګرو د الله د رضا دپاره دا ویډیو شیر کوي چې د دې ملګرو سره خلک مدد وکړي او د دوی د راغستو سره سلسله چې د هغه طریقه کار ولوکي او دا راوباسي ټول ملګرو ته اپیل له مهرباني وکړي
Gracias.